د ضلع خیبر جمرود کو کې خیل متاثرین 12 کال بعد خپل بای سیمې راجکل ته واپس شوې دي. دوی د حکومت نه غوښتنه کړې ده چې ورته دې زر تر زره امدادي رقم چکونه ورکړل شي چې داسې دوی خپل تباه شوي کورونه یو ځل بیا آباد کړي. تفصیل د ساجد علي کو کې خیل په دې رپورټ کې. د کوکی خیل مشرانو د حکومت نه غوښتنه کړې چې راجګل کوکی خیل متاثرین با عزت واپسې لپاره دی کوټل اقدامات وکړي شي. دوی وویل چې زمونږ کورونه زارات جنگلات او سړکونه تباه شوي. دوی غوښتنه وکړه چې سروې چیکونه دې زر نظر حواله شي او نوې سروې دې بیا شروع کړي شي. سروې چې کوم شوي مهرباني ده وکړي چیکونه را شروع کړي. هغه د ورکې پیسې چې خلک په کورونه جوړ کړي په څه شي یې جوړ کړي کم خلک چې روان دي ټیمونه له ورسئ چې وسره وسره سروې شروع شي او وسره وسره پیسې ورکړي چې کور پې شروع کړي. موږ نوی کور جوړو ما کور تباه شوی په یو کور چې تباه شي یک دپاره د څه شي ضرورت دی د هر سړي لپاره چې پاکې د څه شي ضرورت دی پاکې د لوښي ضرورت وي پاکې د خوراک ضرورت وي پاکې د هسپتال ضرورت وي پاکې د سکول ضرورت وي پاکې د بجلی ضرورت وي پاکې د اوبو ضرورت وي پاکې د ما فصلونه پاکي تباه شوي د هغې ضرورت دي ما چې مال مویشي دي کم یعنی چې څومره زناور مې وه په تیرا کې پاتې شوي دي هغه تباه شوي دي دا خو یو نوې زندګي شروع کېدل دي دغه لپاره موږ سوال کوو د حکومت ته سوال کوو چې موږ سره ټوکې خنداګانې مه کوه. دې حوالې سره غونډې کې مشرانو یوه جرګه ترسره شوه. دوی وویل چې موږ 12 کاله پس خپل علاقې ته ځو. جرګې مشرانو زیاته کړه چې واپسې او بحالې حوالې سره به موږ انتظامیه او فورسې سره مکمل تعاون کوو. کیمرا ټیم سره ساجد علي کوکی خیل مشرق ټی وی چمرود ضلع خیبر.